د وزیر اعظم عمران خان له اړخه څو ورځې وړاندې د ښځو پردې او جنسي تیاریو په اړه ورکړی شوی بیان باندې د مېرمنو حقونو لپاره کارکوونکو سختې نیوکې کړي او ویلي دي باید عمران خان په ټولنه کې د بیان ورکولو په ځای دغو جرمونو مخنیوی وکړي. دوی وایي د عمران خان له اړخه د جنسي تیاریو په اړه بیان ډیر نامناسب دی او دا په ټولنه او خصوصي توګه په مېرمنو باندې بد اغیز غورځوي. د ښځو حقونو لپاره کارکوونکي طاهره کلیم وویل داسې بیان کول ندی په کار چې هغه سره خزو زړونه مات شي. په دې تیر ورځو کې چې وزیر اعظم عمران خان کم بیان ورکړی دی چې د ریپ یا د جنسی زیاتی نشاته چې کم وجوهات دي هغه د زنانو فحاشي یا د هغوی د لباس وجدانو دا یو ډېر د خفګان خبره ده چې د وزیر اعظم په لیول باندې چې کوم سړی دی هغه دا خبره کوي. د دې سره چې کومې زنانه دي د چا چې انصاف ته لارې تسترګې دي او د هغوی کیسونه په عدالت کې روان دي د هغوی کیسونه هم ډېر متاثره کېږي. وزیر اعظم عمران خان په وروستیو کې ویلي وو که ښځه پرده وکړي نو په ټولنه کې د جنسي تیاریو په رنګ یې پیښې به مخې ته نه راځي. نوموړي د ټیلیفون د لارې د ولس د پوښتنو د ځوابونو په مهال ویلي وو چې په ټولنه کې خورېدونکې بېحیایي په ټولنه اغیز غورځوي. د خیبر پختونخوا اسمبلی غړی همیره خاتون وایي باید د جنسي تیاریو په اړه جوړ قانون عملي کېدو لپاره هڅې وشي. نو لهذا فحاشي اوریانی د ښځو محرومي دا ټول چې دی نو دا ډېر اهم خبرې دي. زما په خیال چې دی نو عمران خان چې په کوم پوزیشن کې ناست دی زما به د هغه نه دا خواست وي چې کومې خبرې کومې مطالبې هغه دا وکړي او کوم اقدامات او کومې خبرې هغه کول غواړي نو د هغې دپاره دی هغه د امپلیمنټیشن طرف ته لاړ شي. امپلیمنټیشن هغه یو بهتر عمل دی چې هغې سره هغه په دې ملک کې داسې قانون سازي راولي او د هغه قانون سازۍ چې دی نو هغه امپلیمنټیشن وشي نو زما په خیال دا به یو ډېر ښه اقدام وي. د پاکستان د بشري حقونو کمیشن ایچ آر سی پی او د ښځو حقونو دپاره کارکوونکو اتحادیو د وزیر اعظم عمران خان له اړخه د جنسي تیاریو په اړه بیان نامناسب حساس او خطرناک ګرځولی او د نوې غوښتنه کړې چې دغه بیان باندې د بخښنه وغواړي. د بشري حقونو سازمانونو د حکومت له اړخه د جنسي تیاریو معاملې ته د جرم په توګه د کتلو او د دې د مخنیوي دپاره د ګامونو پورته کولو غوښتنه هم کړې ده. فرید شینوارای، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.